دا زمینګه د تنگي محله دولت خیلو جمعات ته او ډېر پخوانی جمعات ته دا په 1918 کې دی جوړ شوی دی او مارچ 1918 کې نو تقریبا 100 کال وشوه. دا ډېر پخوانی جمعات دی او که تاسو وګورئ که نه نو دې کې د ګټه د ترکې ګټه استعمال شوې ده او دا ګټه نه ده، دا دلته پچونه لګولې ده. ته وګوره دلته دا پچونه لګېدلې ده، پوه شوې؟ دا ډېر پخوانی جومات دی. دلته خو مخکې هغه پخوانی سبیل به وه دغه ځای کې، اوس خو دا اوس هر څه نوي شوه. دا ته وګوره دلته کې بیا د ګرمۍ د پکو انتظام یې. دا ته وګوره د پکې بیا پکې لګېدلي یې، دا بیا پکې لګېږي او دا د جومات هغه فرش دی. دا موټر دی که نه هینډ پمپ دی. دلته خلک اودس چارهدام کوي. بیا دلته سره طالبانو دا کمره ده، طالبان پکې. دا زمونږ د ګټو جومات دولت خیلو مین ګیټ دی. دی منارو خو یو میاشت تقریبا یو میاشت مخکې ولا رنګ ورکړو وه. دا مناره ده او څلور سپیکر هم دی. دې ته د ګټو جومات وایي. اوس خو ته مسجد دولت خیل نوم مته کېښودی او دې ته ګټو جومات وایي. دا ته وګوره دا ډېر پخوانی جومات دی. دا ویډیو سهار وخت دی، ور راخته دی او دا ویډیو کېږي نن 29 مارچ او 2019 او ګوره دلته مارچ لیکلی دی. لکه زه د میاشت کې دا ویډیو کوم او دلته دا جومات په مارچ کې جوړ شوی دی.